کینه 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 پناستا کوی لایو مخش مار زای کینه پخپلو زای کینه تاسو وروکو پنون دلوی رب چډیر زیات بخون کیو مهربان ده پرستیج باندې ناس د پختون ژغورن غردان مشرانو د مختلفو سیاسي ګوندونو مشرانو او دلته ناس زما غیرتي مشرانو ځوانانو خویندو زه د ټولو نه مخکې خو د پښتون ژغورن غورځنګ د پېښور ملګرو ډېر زیات مشکور یم چې دا پروګرام یې ایښی دی ملګرو نن د ارمان شهید نوم باندې تللی دی او تاسو به د دې نه خبر وې چې په د نن ورځ په لرو بر ټول افغان وطن کې هم او د دنیا په کم ملک کې هم چې افغانان میشته دي په هر ځای کې نن دا تلینم مونږ ملګرو د پی ټی ایم ملګرو د دې په مناسبت سره غونډې هم کړې دي او د پاکستان د ریاست ته دا پیغام ورکړی دی چې تا خو ارمان شهید تا خو ارمان لونی شهید کړو تا خو دا سوچ و ستا خو دا فکر و چې زه به ارمان شهید کړم خو تا ته دا پته نه وه چې ارمان د اوس د یو سوچ نوم دی ارمان اوس د یو فکر نوم دی ارمان اوس د یوې نظریې نوم دی تا د هغې نظریې د مړولو کوشش کولو خو هغه نظریه اوس نن سبا اوس په دې وخت په لر و بر ټول افغان وطن کې هم په ټوله دنیا کې پیلا شوې ده هغه اوس د یو نظریې نوم دی او انشاءالله هغه نظریه به تر هغه وخته پوره قایموي تر څو پوره چې د پښتون قوم او دا طریقه خپل مرام ته نه وي رسېدلی ملګرو نن دا پروګرام چې اوس روان دی دلته د دې ترین په مناسبت سره په ټول پاکستان کې هم غونډې شوې دي د پاکستان تقریبا په ټولو ښارونو کې غونډې شوې دي اوس ما ته ملګرو دا خبر راکړو چې په کراچۍ پرس کلب مخې ته چې زموږ ملګرو کم پروګرام کولو په هغې باندې کریک ډاون شوی دی نو زه دا وایم ریاست ته چې دا ستا لومبه دی کریک ډاون نه دی دغه شانتې تا بلا کریک ډاونونه مخکې هم کړي دي په دې فیس تري چوک ته هم په دې تېره روژه کې یو کریک ډاون کړی و د خړ کمر د پیښې نه بس خو دا دې ته نه ګوره دا په دونه غټ تعداد کې بیا هم دلته دا ملګري راغونډ شوي دي باید چې ته په دې خبره ځان پوه کړې چې دا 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 قوم دا ځوانان دا پیغلې دا اوس ته په دې کریک ډاونونو نشي خاموشه کولی دا اوس ته په دې زندانونو نشي خاموشه کولی دې سره چې ته څومره جبر کوې څومره زور کوې څومره ظلم کوې خو ما هم را شي ته سره به دې نوره بار راووځي د هغې نه په دوه ګونه غټ تعداد سره به دې بار ته راوځي او تر هغه وخته پوره به راوځي چې څوپره ته د دې جبر نه دی پشا شوی تر څوپره ته د دې ظلم نه دی پشا شوی تر هغه وخته پوره به رارسي تر هغه وخته پوره به دې بار راوځي چې تر څوپره ستا دې خبرو ته غوږ نه ږدلی ملګرو نن د یو داسې شخصیت تلین دی چې ما پرون چې په سوشل میډیا د پهه شروع و هم دا خبره کړې وه چرمان یو خو دا خبره چې هغه یو سیاسي ورکر و یو پوهه سیاسي ورکر و په تنظیمي امورو پوهه سیاسي ورکر و د یو داسې تحریک دپاره چې هغه یو نوی نوی تحریک و هغې به چې غونډې کولې نو هغې ته به د ارمان په شانتې ملګرو ضرورت و او چېرته هم چې دا پی ټی ایم غونډه شوې ده ارمان که په سوات کې و ځان یې رارسولی دی که په کراچۍ کې و ځان یې رارسولی دی که په کوټه کې و هلته خو یې ځان خود رارسولی دی که په پېښور کې و ځان یې رارسولی دی هر ځای ته زه ځان حاضر کړی دی او خپل تنظیمي تجربې په بنیاد یې د تحریک ته هم هغه مشکلات اسانه کړي دي
چې کم په ډیرو شیانو کېدای شي د تحریک ملګرو سر به نه خلاصېدو په پاغه ځای کې به ارمان راتللو د خپلې تجربې په بنیاد به یې د تحریک ته خپله لاره وروله ملګرو هغې سره سره ما پرون چې کله په دې سوشل میډیا باندې دا ټرنډ چلېدلو نو ما دا یو خبره وکړه نن هغې ته سنا اعجاز هم هغې طرف ته اشاره وکړه چې ارمان یو داسې رول ماډل پښتون ځوان و چې که هغه لار هر پښتون فالو کړی وی نو زما په خیال زه به دا ګڼمه چې د تحریک او د پښتون قوم خپلې 80% ستونزې خو خالي په هغه ورځ حل کړی وی ځکه چې تاسو دا پته ده چې په دې څومره تعداد سره دلته زموږ ځوانان او دلته زموږ مشران راغونډ شوي دي کوم په دومره تعداد سره زمونږ خویندې او زمونږ میندې راغونډې شوې وې نو زما په خیال په هغه ورځ باندې زمونږ د پښتنو نمایي منده زیاتې مسئلې حل شوې وې دا یو پیغام و چې هغه ارمان لونی د قوم ته ورکول غوښتل دا هغه د ځان نه یو رول ماډل جوړ کړی و د ځان نه یې مثال جوړ کړی و د پښتون قوم دپاره خو زما په خیال د دې پښتون قوم چې کم دشمن دی هغه په دې خبرو ډېر زیات پوه دی هغه په دې ټیکنیکلټیز باندې ډېر زیات پوه دی چې زه وال د څه شي نه خورمه زه د دې شي د لاسه وال خورمه چې نن زما تحریک نیمګړی دی نن زما تحریک نیمګړی دی نن زما د معاشرې هغه نیمایي فیصد حیثه چې د کومې آبادۍ ده هغه زما سره نه ده ارمان دا سوچ فکر خورولو دې دپاره یې تبلیغ کولو ملګرو ده به خامخا په دغه شان د ملګري باندې ګزار کولو خو بیا هم باید هر پښتون ځوان د دې غورځنګ هر یو ملګری د ارمان هغه لاره ونیسي او په هغه لار باندې روان شي ملګرو دا به د دې دا به زموږ د دښمنانو شکست وي او دا به د دې تحریک هم ګټی او دا به د دې پښتون قوم هم ګټی ملګرو زه خبرې مختصر کوم تقریبا ټولو مشرانو تقریبا په هر اړخ باندې خپل نظر وړاندې کړو منظور د دې تحریک مشر منظور پښتین د لرو برو افغانانو مشر منظور پښتین هغه د ریاست په یو داسې وخت کې ونیولو دا فایرونه خو څه د نن ورځې نه وو د دې په شان د 15-20 فایرونه خو په ده باندې مخکې نه وو مخکې نه موجود وو خو په داسې وخت کې دې گرفتاره کړو چې هغه یو داسې طرف ته روان وو چې هغې طرف ته پکار وه چې مونږ د نن نه کال مخکې تللي وو هغې طرف ته پکار وه چې مونږ د نن نه دوه کاله مخکې تللي وو خو بهرحال یو تحریک چې مزل کوي وخت سره سره هغه خپلو ضروریاتو ته هم ګوري هغه د خاورې ضروریاتو ته هم ګوري هغه د قوم ضروریاتو ته هم ګوري مونږ چې د بونو جلسې نه مخکې کېناستو زما خپله او د ټولو ملګرو دا مشوره وه چې باید دغه شان د ترورولۍ یو کار وکړو منظور دا خبره وکړه چې بالکل دا زما په ذهن کې ده باید چې د هغې نه مخکې یو جلسه وشي چې مونږ د هغې جلسې د لاسه یو خو د خپل تحریک هم په بیا راژوندی کړو او د هغې جلسې د لاسه مونږ ټول قوم ته هم دا پیغام ورکړو چې مونږ د ټولو پښتنو د پښتنو چې څومره هم سیاسي قیادت دی مونږ په ټولو پسې ځو په ننواتې ځو جرګه کوو مرکه کوو ټول پښتانه راغونډوو او هغې نه پس یو فیصله کوو ځکه چې دا کم جبر چې د ریاست شروع کړی دی دې کېدای شي په یوازې څوک هم مقابله نه کوي زمونږ د پښتنو بقا په یووالي کې ده زمونږ د پښتنو بقا په اتفاق کې ده زمونږ د پښتنو اتفاق په یو اتحاد کې دی او د دښمن ماتې زمونږ په اتفاق کې دی دا یو نعره ده زمونږه چې د پښتنو اتفاق کې د پښتنو یووالی او د دښمن ماته زما په خیال په دې دوو ټکو کې زمونږ ټولو مسلو حل دی عمده هم د دې نظریې هم د دې سوچ په بنیاد منظور د بونو په جلسه کې دا اعلان وکړو چې زه به د پښتنو یو غونډه راغواړم په ټولو پښتنو پسې به ځمه او د پښتنو د یووالي دپاره به یو جرګه کوو په هغې جرګه کې به د پښتنو د ځای کومې ستونزې دي د دې دپاره به یو حل راوباسو زما په خیال زمونږ په دښمنانو هغه یووالی د یووالي هغه کام چې هغه کوم پورته کړی وو هغه په هغې باندې ښه ونه لګېدو الزام مې دا ولګولو چې هغه د پاکستان دین مخالفت کړی دی هغه تقریر په تاسو ټولو اورېدلی په هغه تقریر کې هغه دا خبره بالکل کړې ده چې دا این په دې کې ډېرې نیمګړتیاوې دا زموږ حقوق موږ له نه راکوي خو زه دا ګورم چې دا خو چې دا څومره سیاسي مبارزه ده ټول سیاسي قوتونه کوي دا ټول سیاسي ګوندونه کوي
دے مقصد دا پارا بے کئی ان پدے غگے کئی چھے مونگ با دا پاکستان پا ان کے داغا داغا بدلن نرا ولو مونگ با دے خپلو لستا داغا داغا حقوق ورکو نو آیا آغا ٹول غداران دی آیا آغا ٹول آئین نمانی دما پا خال ملگور خبر دیر واضح دا ما پا غور اس پا اسمبلی کم دا خبر اکلا چھے دی ہر آغا کس ہر آغا شخصیت ہر آغا سیاسی قوت چھے دا دے خبر خبر کرد دا دا خپلو لست خبر کرد دا دا محکوم و کمون خبر کرد دا دا ورسی طاقت خبر کا دا سیویلین سپرمیسی خبر کردی دا حاغا هر یو کس پانی دی دی دا غداری فتوی لگواری دی ملگرو پا دی بارا که دلتا اوز زمان مخ که مختیار للا دا دا غا خبر رو کرد دا سنو می کم نظریه دا دو کمی نظریه خبر رو کرد ملگرو پا دی بارا که ولی خان پل کتاب کلی که شکلا حیدر آباد سازش کیس جوڑ شو او دا پاکستان ٹول جسوں نے محکوم کمونہ دی داغے سیاسی قیادت آغا پا حیدر آباد جیل کیو دو پا ٹول بانے مقدموں پا حیدر آباد جیل کی سلے دلا الزام پا دے بانے داو چی دیغا داری کرنے دلا کسنگ چنس پا دے مزدور پا دے دن پا دے ٹول ملگور پا دے دا الزام لگی الزام داو چی دیغا داری کرنے دا ولی خان وای چې ما یو ورځ د جج نه تپوس وکړو چې دا د غداري څه شی دا لکه په کوم الفاظو مې کړی ده په کوم ټکو مې کړی ده نو وایي هغې وایي چې دا خو د داخله چې کوم وزارت دی هغې طرف نه دا اف آی آر شوی ده هغې به د دې خبرې وضاحت ورکوي نو پهله خو وایي بیا د داخله هغه سکرټري نه راتلو چې په کومه ورځ به پیسې وه په هغه ورځ به هغه په چوټۍ تله وخت تېرېدو وایي یو ورځ هغه راغی چې په عدالت کې پیش شو نو زموږ وکیل ته تپوس وکړو بلکې وایي ما ته تپوس وکړو چې دا نظریه پاکستان دا نظریه په نه هغوی وایي چې دا نظریه پاکستان مخالفت کړی دی نو وایي مونږ ته تپوس وکړو چې دا نظریه پاکستان داسې شی نو وایي هغه وایي چې دا خو دو کومې نظریه ده نو وایي مونږ ورته وایي چې دا دو کومې نظریه پکې لاسته شی دی وایي هغه وایي چې دا دو کومې نظریه داسته شی دی چلا کدا هندوان او مسلمان دا دوا مختلف کومونه دی او دا نشي یو ځای پاتې کېدو دا حساب کتاب دی نو ما او ته ویچ دا خو چې جنا دا ملک جوړو دا اړوم باندې تقریر چې کم کولو نو پغه کې دا خبره کړه وا چې دا ملک نه د مسلمانانو دی نه د هندوانو دی دا ملک خالی د پاکستانیانو دی نو ما ورته ویي چې پهله مقدمه خو بیا په هغه باندې درج کړه چې چا په نوم باندې ته وایې چې دا پاکستان در جوړ کړی دی نو دومره تضاد دی دومره تضاد دی د دې په سوچ کې او د دې په فکر کې نو ملګرو مخکې مم غیر د پارلمنټ کې هم دا خبره ورته وکړه چې تر اوسه پوره چې په کوم یو سیاسي قیادت باندې دي دا الزام لګولی دی په یو قیادت باندې هم دي دا الزام ثابت کړی نه دی که ثابت شوی دی خالي په پرویز مشرف باندې ثابت شوی دی او دا خو یا په هغه زړو ډاکترانو دا خو یا په رزلوټ جرنلانو هغه مقدمې چلېدلې نه دي که هغې ټولو باندې دا مقدمې وچلېدلې نو تاسو دا یقین وکړل چې دا د پاکستان عدالتونه هم د دې پاکستان عدالتونه چې د دې پیسر هم شته په د هر یو عدالت باندې به د هر یو جرنل ته هم دغه شانتې عدالتونه فیصله نه وایي څنګه چې پرویز مشرف ته نه وکړه او بیا په دې موجوده وخت کې تاسو دا خبره وکړه منظور باندې خو د دا الزام ولګول اوس د سمو نه مخکې د پاکستان موجوده آرمي چیف جنرال باجوا ته اغه صحافیانو ته ویلي وو چې دا اتلسم ترمیم دا دومره زهریله دی لکه څومره چې دا ارباب مجیب شپږ نکات زهریله دی او دا اتلسم ترمیم د پاکستان د آئین حصه ده اوس چې ته د آئین یو شک ته بلکې اتلسم ترمیم خو یو پیکیج و هغې خو د آئین په ډېر کلازز کې بدلون راوستی دی نو چې ته اتلسم ترمیم ته زهریله وایې د دې مطلب دا دی چې ته د ټول پاکستان آئین ته زهریله وایې نو آیا دا د آئین سره غداري شوه که منظور چې څه ویلي دغه د آئین سره غداري شوه نو زه ورته وایم عمران خان تا خو د ده د ټول حکومت ته او هغه نوره وړه وړه بوډاګیانې چې نوم یې نه خندونه غټ سړي دي داسې هغه کټ کاټ څه واقع کېږي خو هغه وړو وړو بوډاګو ته هم دا وایم عمران ته هم دا وایم چې راشه ایمان تېر کړه په دې جرنیل د بغاوت مقدمه وچلوه هغې نه پس منظور خدا دې هالډي پېښ شوی عدالت ته ځان پېښ کړی دی په عدالت په ځان نه خلاصوي دا
دا غټ ٹرائل مشاله وا او دا جنرل باجوا چې کوم الفاظ ادا کړی دي هغه باندې مقدمه درج کا دا دوه ٹرائل اوپن ٹرائل مشاله وا چې ټوله دنیا ویني چې بیا پته ولګي چې بغاوت څه کړی دا ان سره غداری څه کړی دا ګرو کوم بخیر کی دا خبره کو دا پاکستان ریاست ته دا خبره کو چې منظور خو تا ونی و خدا او یو بل خبره کوم دلته لاله مخې طرف ته اشاره وکړه د منظور په گرفتارۍ لر او بر یو افغان دا یو حقیقت دی او دا حقیقت د منظور په گرفتارۍ سره یو ځل بیا راژوندی شو دا اوس ته پته ده چې په ټول افغان وطن کې احتجاج وشو ټول افغان وطن په هغې باندې راپاڅېدو نو دا دا یو حقیقت خو د منظور د گرفتارۍ سره یو ځل بیا راڅرګنده شو دوی به ډېر کوشش کوي چې ملګرو زه یو ځل بیا د ټولو یو خبره دا خامخا کومه چې کوم هغه ملګري په اسلام آباد کې چې کوم نیولې شوي دي کوم زموږ د پی ټی ایم ملګري نیولې شوي دي او د عوامي ورکر پارټۍ چې خصوصا کوم ملګري نیولې شوي دي ملګرو زه دا غواړم چې یو ځل دا ټول ملګري دا هغه عوامي زموږ د خپل غورځنګ ملګري کوم دي خو دي هغې خواله ډي قربانۍ ته لاس ځان مخکېته مخکې کړی دی خو هغه د عوامي ورکر پارټۍ ملګرو چې زموږ سره کومه پښتو کومه مرسته کړې ده زما په خیال یو ځل ټول ملګري هغې ته دونه لاسونه وپړکوئ چې دا احساس دې مقدمې ته وراچولی دي دا پیغام یې خورول غوښتو دا یې مقصد و چې هغې نور سیاسي قوتونه او نور قومیتونه زموږ سره زموږ د مرستې نه هغې ډډې ته کړي خو دا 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 مقصد به څنګه چې د شروع نه دي په مختلفو حربو سره د دې تحریک ناکامولو دپاره خپلې هڅې کړي دي د پاکستان زنده باد موومنټ د جوړولو نه واله تر اوسه پوره چې د کمې حربې دي انشاءالله زړېم دغه ناکامې شوي دي او دا موجوده هم ناکامې دي انشاءالله په راتلونکي وخت کې چې څونه هم حربې دي استعمالي دا ټوله به ناکامېږي ملګرو زه تاسو ته ټولو ته په خیر کې دا وایم چې ښه په حوصله ښه په صبر ښه په استقامت دا کوم مزل مو چې شروع کړی دی انشاءالله په دې کې به هر قسمه سخته راځي خو چې کومه غټه سخته وه یرې چې کوم بوتان وو هغه تاسو مات کړي دي مخکې مزل انشاءالله ډېر اسان دی خالي به دا کار کوو چې په استقامت باندې په اتفاق او اتحاد باندې د خپل مزل جاری وساتو د منظور د رهایۍ دپاره موږ چې کومه خپله قانوني لارې چارې دي خپل قانوني مزل د هغه هم شروع کړی دی او په ولسي زور به یې را خلاصوو په خیر کې تاسو نه اجازت غواړم د افراسیاب پټک صاحب په د یو څو شعرونو چې د جنون هغه تش په اورېدو یې چې موږ دواړه لیوني وو هغه تش په اورېدو یې چې موږ دواړه لیوني وو د جنون نه ها کیسه دې اشنا یاده ده که هېره او د سحر په تش امید هم د سحر په تش امید هم دا تیره شپه به شي تېره د سحر او دا زموږ د ارمانونو ډېوه زړه کې شمړه نه کړئ دا زموږ د ارمانونو ډېوه زړه کې شمړه نه کړئ د سحر په تش امید هم دا تیاره شپه به شي تېره ډېره مهرباني شکریه اعلان کوم